قرض اخلاص شو اوس مبارک شه او پابا سی اوس ان شاء الله تعالی کنا پرم دل سنگا پرم دل او ان شاء الله تعالی پاسی بخا کامیاب او ذ خلکو ته دا یم چې زم دي بچی ته دوو کې دي خپل بچو دا پاره خدای پاک جوړ کی الله دې دای مدد وکړي الله ته دې ورنیز دي شي زم د غریبانو زم خو بس رب دوا زم ګډی را غریبی ده زم خو هیڅ وس طاقت نشته بس تاسو مر دي دا جی 15000 روپے دي 10000 روپے ما بزار الله ته الله په نامه پرې خوې ډیره جز دي او مشمنن بچی دي زم ما دقه وس کې دوه انتظار به متو کو غریب د مسكين خدمت کې رب خپل رضای خیر محبوب مې فرمایلی په خستا کلی زبانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا خدمت چې دا یتیم کړی جنت یاندی جنت یانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا مظلوم تل کا ډال ظلم ته تندرس مانی وی مظلوم تل کا ډال ظلم ته تندرس مانی وی چې څوک په بے وسه تاسو اگر سمرو خورګه دونیم لکه روپے ها دا دې روټ پرونه ما کړې و د دې دونیم لکه روپے قرضو هغه کم قرضداري چي دي نو هغه سره مو خبر وکړه او الحمدلله هغه سره مو خبر و مناله نو د دې هغه قرض زه خلاصوم او بیا دې سره خبرې کوم راځه بابا راځه بابا دنیا او اخرت هغه هغه ستا 50000 دي دا لس شل دیر سلویخ او دا پنجوز تک شو پنجوز روپے دا تمیلو شوی بلکل پنجوز را تمیلو تاسو کرس ختم شو ختم شو لیرہ مانا چی تاسو پاکی زمین خبر رو مانا لکھا لادی ودان کا لادی ودان تا سمرہ دی دا جی 15000 روپے دی 10000 روپے ما بزار اللہ تا اللہ پر نامہ پریخوے دیرہ جز دی و مشمنن بچی دی زما دقا وس کے دو دون انتظار بھی متو کو دقا میں وصلہ دا اللہ سکے دلو انشاءاللہ دینا پاسم چیزا ما صدہ وس کی گی وصل بین دا اللہ دو بخ اللہ دو بخ اللہ دو بخ تراشا بچی راشا راشا دیکھو راشا تاسو سمرہ دی 45000 روپے دا لس شل پنزیش تا ته 100000 روپے ملو شي 15000 45000 روپے ٹھیک شو کاغذ ستاسو ټولو قرض ختم شو زی تاسو آزاد شو ډیر مننه ډیر تاسو غټه نیکی مو پلیز موږ یا دا کو موږ تاسو ټولو پر شکریا غوړم دا بیمار دی غریب پر ته به دوام وکړم او ماشومان ماشومان به زمونږ هم غریب دي مطلب دا یو بل تاټکی چلو مين هم نشته چې درک نه لګي بس الله تعالی او موږ سره زم کړې زمونږ او دې سره زم پرول دي غاړه دې سره دې رب العالمین دې اجازه ته زم کې جنت یانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا کامیاب په دنیا او آخرت هغه کسانا قربان په داس خلق شاش برحمت نومانی دا قدرمن الحمدلله د دې کټ پر یو توچ کوم وجه واغه د قرض هغه قرض مون خلاص ک ستا ترور قرض اخلاص شو اوس مبارک شه او پابا سی اوس ان شاء الله تعالی کنه سنگا پرم دل او ان شاء الله تعالی پاسې بخا کامیاب آمین قرض اخلاص شو دا د دوه درو میاشتو سودا مې دل روړه او ان شاء الله تعالی اوس په کوشش پکو چې تاسو سره نورم لاس امداد وکړو اوس په پاس ان شاء الله تعالی ښه کامیاب کا او الله پاک
پاز پکارا کم رخ لگی اللہ ہم کامیاب دادو دادی ناجورتی آواجه چه کموا اغا تینشن و اغا تینشن دستشیو اغا داد اغا پیسو تینشن پورا که زا استو مبارک شستاسو اغا کرس خلاص شو دا خیرا دا اغا خبر و نوزگار شو انشاءالله اللہ دی کامیاب کرو کل تیم با بس تیلپون وار تیم با تیلپونو و جتا سراغی لیه او دن داوی رو کلو تیلی نو با دتا برال دی ما بوت لو داکتر لی دی نروستو دا خبریم شروع کی آو وکی دی نروستو دسا لور و رزی تاسو نروستو دسا لور و رزی خبری ندی کلی او داغی نروستو بس دا خبر شروع کی و ما توی چی اگر رو میر آغالی وزمگا کرز بخلاس کی اگر ما توی چی ستاسو کرز ما توی انشاءاللہ می اگر وی چی زبا تاسو کرز خام خواه خلاسو ما توی زبا بیا خشم آو وی زبا بیا خشم چی دا کرز خلاسو مت دی رنگونه نکی نوی زبا بیا خشم نو اللہم کامیاب کرو کی اللہم دیر عزتو کا او اللہ دے طولو خلقو سرخو کی چی مون سر امدادو کو او تاسو دیم اللہ کامیاب کی و اللہ دے طول دنیا دا پاسا کرو کی اللہ دے لدیر عمر در کا و اللہ پاکم پا عمر کی برکتو نو آچاوا آمین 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 خورکا کا تغستاسو دے مبارک شی تاسو خود دے خودے خوشا لگی دا زمون دا زیو دا مطلب دے دا قرضون بی پوری و انٹینشنو پی دیر زیاد دا تینشن اللہ سا پی دا بیماری دا اللہ منگم غریبی دا مطلب دے زان للا شلو پی گٹو مزدوری کو جی دا زمون نیشتا نو خدای دے تاسو سرم خوب کی خدای دے خلکو سرم خوب کی جی زمون دے بچی دا قرض ختم کو انشاءاللہ کا خیر خدای پاک بدی اس جوڑ کی آرٹینشن بے خدای ختم کی اور مونگ مونز کو جدا خدای پاک دمونگ بچو سر چاہ مطلب داری نیکی کردہ چاہ وزر من روالے دا پروردگار دے ٹھولو آگا دنیا ہم خشتا کیا دا دنیا دے ہم خدای خشتا کیا اور نو بس مونگ نور بسو ہوئی بس دقا چار دیخی خدای ہم خس آتا خدای ہم خوش آلکر زمون دا ملنگانو چا دون سو خدمت کی خدای دا آگا خدمت کیا اور خدای دے آقل تا پکار راو لیا دی دنیا کے دے ہم خدای پکار راو کاکا دا طول خلق دا دعا گانو گیری دا دعا گانو مونس کو دا دعا بکو مونگا چی مونس کو سار و مقام دا دعا بکو او دا خلقو تا داویم که زمون دی بچی تا دعو کی جدی خپلو بچو دا پاره خدای پاک جول کی اللہ بے خکی اللہ بے خکی تاسو سنگی ہے ایمہ خوشحالی ہو سو او تو خوشحالی او تو نو تاسو خاندیم نمال و خاندیم لکن او خاندی شابا تاسو لما سر رولی دی تاسو لما امون رولی دی امونم خوختی دا چا خوختی لاسو چت کی دا چا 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 خوختی شابا چا دا چا چا مون خوختی لاسو چت کی علا لاسو نو چت کی وی او دیر دا چا خوختی دیر دا چا خوختی سا خوختی وارگا تالا زدر کوم تالا زدر کوم بخا کامیاب پا دنیا و آخرت دا واخل شابا شابا شو داغا چی کم دی خورکی داغا میوشو دا اولوشو چینی شو لوبیا شو روجا شو دال شو او دا نور چې کوم د کور دا سودا ده نو دې باندې به انشاء الله تعالی تاسو سنه سو وختو چلی دغه به تاسو دعاګانې کوي چې انشاء الله تعالی نور مو منډه تړلو او تاسو له داسې د روزګار څخه ذریعہ روانه کو نو بیا به دغه که داسې کوشش کوم که یو رکشه مې تاسو له واغسته نو هغه رکشه به چلی او تر کومه پور چې دارو نی ټیک شوی نو سن اسبه ته تاسو له راضی خه خوره کې کې الله م کامیاب ک الله م خوشاله ک الله په مون کې برکتونه واچ وو ټول خلکو سره دی الله دې ډیر خو کې چې موږ سره سوک زم د غریبانو سوک مدد کوي الله دې وکي الله دې دای مدد کوي الله ته دې ورنیز دی شي زم د غریبانو سم کو بس رب دوا زم کو ډیر غریبی ده زم کو هیڅ وس طاقت نشته بس دغه غریبی م دو بس د صرف دعاګانې دي زمونږ الله م کامیاب ک الله په عمر کې برکت دغه خورکې مې وای چې زمونږ سر سوک کومک کوي نو الله ته دې نږدې شي نو الله دې د دې دعاګانې ستاسو زموږ په حق کې قبول او منظور کړي او الله دې موږ ځان ته نږدې کړي خدمت جدا یتیم کری جنت آندی جنت آنا کامیاب پا دنیا و آخرت حقا کسانا کامیاب پا دنیا و آخرت حقا کسانا خدمت جدا یتیم کری جنت آندی جنت آنا کامیاب پا دنیا و آخرت حقا کسانا
کامیاب په دنیا او اخرت هغه کسان غریب او د مسكين خدمت کې رب خپل رضای خیر غریب او د مسكين خدمت کې رب خپل رضای خیر محبوب می فرمایلی په خیر